گران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په تیر درس کې مونږه په کوئک بوکس پروگرام کې په آیټم لیست باندې په تفصیل سره خبرې وکړې دغه وروسته نن تاسو سره په کوئک بوکس پروگرام کې په وینډوز باندې خبرې کوم مونږ تاسو مخکې ویلو چې وینډوز هغه کسان ته ویل کیږي چې د کم کسان څخه مونږ آیټمز یا پروډکټس پرچیز کوو د کم کسان څخه چې مونږ جنس اخلو او بیرته په مشتری باندې خرڅو نو کم کسان چې مونږ ته جنس یا آیټم سپلای کوي هغه ته وینډورس ویل کیږي نو مونږ او تاسو همیشه د خپل وینډورس لپاره اکاونټ پیبل استو او هغه زموږ په مقابل کې اکاونټ ریسیویبل دی ان هغه مونږ څخه پیسې ریسیو کوي او مونږ سره ورته پیسې پی کوو نو دلته کچیر تاسو وګورئ یو گرافیکل ریپرزنټیشن دغه طریقې د کاری مونږ تخې چې مونږ تاسو همیشه وخت چې یو آیټمز د وینټر څخه اخلو یا وینډور څخه اخلو نو هغه د پرول مونږ پرچیز آرډر کوو د پرچیز آرډر نو وروسته بیا مونږ آیټم ریسیو کوو کچیر آیټم سر بل وسی نو مونږ ته ریسیو آیټم یا ریسیو انوینټری وټ بل او کچیر د انوینټری سره بل نو وسی ریسیو انوینټری اور items without bill دا بیا انتخاب نو کله چې بیا بل راوړ بیا موږ ته چې انټر بل اگینست انوینټری دا غ بل په کوئک بوکس کې رسو او دا غ نه رسه پی بل کو دا یغه اصلي طریقه ده چې اول پر چیز آرډر کو اغه نه رسه موږ انوینټری یا آیټم ریسیو کو او دا غ نه رسه کچېری بل وسی خو ډایرکټ بل دلته موږ انټر کو او کنو وسی بل به رسه انټر کو او دې ته متوجه وسی چې تر سو تاسو انټر بل نه کړی د یو انوینټری شتا سو هغه ست دغه بل تاسو کوئک بوکس کې نه رسولې پیبل ترغه پوری نشي کولای او کله کله کچیر مونږ وغواړو چې ډایرکټ مثلا یو آیټم واخلو هغه نو انټر بل کو دغه پیبل کو یا کچیر مونږ وغواړو په کوئک بوکس پروګرام کې خپل مصارفات ورسو انټر بل او پیبل دغه لپاره استعمالو نو د خبرو نتیریګو رازو د وینډوز د جوړول طریقې باندې خبرې کوو کچیر مونږ وغواړو چې په کوئک بوکس پروګرام کې خپل وینډورز لیست جوړ کو یا کم وینډورز چې دغه څخه مونږ آیټم سخلو نو راځو په دغه کمانډ چې په نوم د وینډورز ته پدې باندې کلیک کوو چې پدې باندې تاسو کلیک وکړئ مونږ ته وینډورز صفحه خلاصيږي یا وینډورز سنټر خلاصيږي دلته ټول د وینډرانو لیست دي دلته هغه مربوطه کرنسی او دته بیلانسونه دغه بیلانسونه چې تاسو ګورئ کچیر مثبت وسې پدې معنی چې مونږ د وینډورز څخه قرضه رسو دا پیسې په مونږ باندې پیبل دی او غیر ریسیویبل دی کچېری منفی وسی په دې معنی چې وینډوز مونږ څخه اډوانس اغستی یا اویلیبل کریډټس دی او دا پیسې مونږ لپاره ریسیویبل دی او د وینډوز لپاره پیبل دی دلته دغه مربوطه جنرال انفارمیشن راځي نوم اډرس ټلیفون شماره ایمیل همداسې نور او دلته مربوطه ترانزیکشن نشته څومره وخت پورې تر سره شوی مثلا مونږ بزنس د اول د جنوري 2022 نه شروع کړی تر اوسه پورې څومره ترانزیکشن نه د وینډور مربوطه مونږ ته سرکړی غټو دل ترازی نو کچې د مونږ وغواړو چې نو وینډور جوړ کو په کوئک بوکس پروګرام کې راځو دل ته وګورئ یو کمانډ مونږ سره پنوم دو نیو وینډور په دې باندې کلیک کوو یو شته متوجه وسی چې مونږ کول شو په کوئک بوکس پروګرام کې سنگل وینډور هم جوړ کو او ملټیپل وینډور هم جوړ کو یعنی یو یو وینډور تاسو جدا جدا هم کوئک بوکس پروګرام کې رسول شي یعنی درج کول شي او ملټیپل هم کول شي لکه ایکسل شیټ ونی تاسو کولای شئ سودا نه پکې لاس شل دې سلويف سمه چې تاسو لیکي ولي کې غن روسه چوکي کلیک هغه وټو دلته انتقال شي نو زه راځم سنگل وینډور باندې کار کوم پرې مې کلیک وکړو ما ته وی شي د خپل وینډور نوم ولي کوم مثلا زه لیکم چې ABC مټیریالز په نامه باندې مټیریالز په نامه باندې وینډور دې د خمنګا مټیریالز خو یا مثلا لیکم چې ABC کنستراکشن مټیریالز په نامه باندې دا یو وینډور دی د خمنګ کنستراکشن مټیریالز خلو خا دغه نروسه اوپننګ بیلانس خبره چې دې کس په مونږ باندې پیسې شته کنه شته نو مونږه مخکې د مخکې نه د قرضدار آستو کنه آستو دینه مخکې چې نوم د دل تورسو مونږ د سخه قرضدار آستو کنه آستو کچېره آسته مثلا شل زره لز زره دیر زره پنځو زره غو بدل تولی کوي او دغه ډیټ بولی کوي دا اوپننګ بیلانس دی دا شل زره روپۍ شته د سخه قرضدار د کم تاریخ قرضدار وي دغه ډیټ بوتلی کی زورتم چې اس قرضدار نیم دامه صفر کو پاک میکو او داغه نروسه به تاسو مربوطه وینډورز یا د وینډور کرنسی انتخاب کړئ چې تاسو د سخه جنس اخلي په افغانۍ اخلي په ډالر اخلي په هندي کلارو باندې اخلي سره رقم حساب دی
نو زور تم چیر د دی سړی سره زما ډیل چره په افغانۍ دلته مې افغانۍ ورته انتخاب کړ دغه وینډر نیم چې دا به من کم کمپنی لري د کمپنی نوم دلته ولیکو زور تم چې هم دغه وینډر نیم چې دا د کمپنی ده ښه دې کې کوم ریپرزنټیټیو نماینده څوک شته که نشته بالکل څوک شته دو مسټر ولید خان ښه دا ولید خان څوک دی دا زور تم چې د بزنس اونر دی یا مارکیټینګ مینیجر دی یا سیلز مینیجر دی یا اونر در څوک دی هغه به تاسو لیکئ مین فون نمبر لري که نه لري بالکل زه ورته خپل فون نمبر لیکم ولیکه چې مثبت 93 58 15 شپږ شپېته 313 خپل نمبر مې ولیکه ورته ورک فون نمبر کې زه څه چل کوم لیکم مثبت 93 دا مې ورته ولیکو صحیح شوه او موبایل نمبر او دا فاکس نمبر دې کې لیکم ناټ اپلیکیبل این ای معنی ناټ اپلیکیبل نشته مین فون فون نمبر لیکم چې info@ abcmaterials.org دا د مثال په تور باندې زمونږ غا ایمیل ادرس دی سی سی ایمیل ادرس ته کنشته کاربن کاپی ایمیل ادرس مثلا د دې کې مونږ کولی شو د کمپنی د ماوین ایمیل ادرس لیکو کله چې مونږ دې ته ایمیل کوو کچې دا سړی دی ایمیل ته رسرسی نه لري او دې کې سی سی کې مونږه د ماوین ایمیل ادرس ونیو نو تبن چې دا نه دا ماوین جواب ورکړي تاسو پوښی په خبر باندې نو دلته هغه کلیکم چې ماوین څوک دی سیلز آرټ اے بی سی مټیریلز ډاٹ او آر جی دا ماوین دی یا لیکم چې ډیپټی صحیح شوه ډیپټی آرټ اے بی سی مټیریلز ډاٹ او آر جی نو کله چې زه دته ایمیل کوم نو دا ایمیل ادرس په سی سی کې نیسم کاربن کاپی کې یو سی سی دی یو بی سی سی دی سی سی معنی کاربن کاپی او بی سی سی معنی بلایند کاربن کاپی کوم ایمیل ادرسونه چې تاسو په بی سی سی کې نیسئ هغه به یو بل نه پیژني یو بل به یو بل نه به نه خبرېږي خو که چیرې یو ایمیل ته په ټوکې ونیسئ مثلا دا ایمیل ما په ټوکې ونیو ادم په سی سی کې ونیو دا د دې څخه خبرېږي او دا د دې څخه خبرېږي نو اغه نو څه ویب سټ لري بالکل لري ځلیکم چې www.abcmaterials.org دا نو ته لیکو اگر کې نور معلومات لیکلای شي لکه سکایپ آی ڈی شو پکې لنکن آی ڈی شو پکې ټوئیټر شو پکې فیسبوک آی ڈی ځلیکم ځلیکم چې فیسبوک چې دی ABC Materials بس دا نوم ورته ورکو ډاش افغانستان ABC Materials ډاش افغانستان مثلا دا نور ځین کې نمائندګی نه لري خو دا فیسبوک ادرس چي دی د افغانستان دی بل خبره دا ده چې کله د دې سړی څخه موږ جنس اخلو صحیح ده د دې سړی څخه موږ جنس اخلو د دې سړی خو به د مشخص ادرس وسی صحیح ده چې دا ادرس په اساس باندې موږ ته د بیل راکړي خبر تاسو رسیدلې د دې مکمل ادرس چې د اعظم ایډیټ ایډیټ باندې کلیک کوم دا اے بی سی کنستراکشن مټیریلز په نامه باندې نوم دی ولید خان دی او دا مثلا د فون نمبر دی صحیح شو د ټلیفون نمبر دی او دا غن روس تلیکم چې کوټی سنگي د مثال په تور باندې کوټی سنگي او دا غن روس تلیکم چې سټریټ نمبر سلو او دا غن روس سيټي لیکم کابل او سټیټ نشتا زیپ کوډ لیکم 1000 شپک زیپ کوډ د کوټ سنگي کنټری لیکم افغانستان او دا غن روس ته اوکی باندې کلیک کوم دا مکمل ادرس تل تر راغی بل چې ماته راځي په دغه ادرس پر راځي خو کله چې دی کمپنی څخه زه یو جنس وغواړم جنس چې ماته راځي د کم ځین راځي زورتم چې د دوی د اصلي دفتر او د ګودام د نور شین چې هغه څخه جنس لیکي خلکو ته دا ټول سیم نه دا کاپی کوم کاپی می کلیک او اوکی می کلیک هغه دلته راغی دا دواړه یو دي کچیر تفاوت لري ایډیټ تراشي تاسو مختلف چینجز کو غواړی دا واستای شي په دکی دا غن روس سبل ما سره چې دی پیمنت سیټینګ دی تمن اوس نن سبا په افغانستان کې په نور دنیا کې سیستم د سلی شکل ته چانه جنس اخلي یا بزنس چا سره کې نو پیسې چې زیاتې ته زیاتره وخت په اکاونټ نمبر باندې بینک د تاریخ نه ترانسفر کې نو موږ چې کله د سخه جنس اخلو دی بي سي څخه او د ته پیسې موږ غواړو چې انتقال کو د بانک د تاریخ نه د اکاونټ نمبر خو به موږ سره دته وسی ځلیکم زر 2000 لس داد د اکاونټ نمبر دی پوه شي په خبر باندې بل کریډیټ لیمټ د کریډیټ لیمټ په دې معنی شي تر څومره مقدار پیسو پر تاسو د سخه جنس په قرض واستای شي ما ټول کې 1 لک افغانۍ 1 لک افغانۍ پر د سخه ځو کول شم یو جنس
په قرض واخلم یعنی کزما یو انوایس دی یو لک روپیه څخه زیاتیږي نو کوئک بوکس په ماته میسج راکړي بل پیمنٹ ٹرمز دی ته چې کله د ای بی سی مټیریال څخه مونږ چې کله جنس اخلو نو دا پیسې به څه وخت ورته ورکو پنځلس ورځو کې باید پیسې ورکو دیرش ورځو کې پیسې ورکو شپېته ورځو کې یا نا ډو انرسپټ کله چې انوایس ته ورسېد مونږ ته ورسېد د دې طریقه د کس طریق نه یعنی مونږ ته بل راغی وبخه بل راغی مونږ ته کله چې د کس څخه مونږ ته بل راغی په هماغه تاریخ باید مونږ دته پیسې ورکو که چیرې ته وایي چې نه مونږ سره خبره داسې کړې چې په دیرش ورځو کې یو میاشت کې باید مونږ د کس ای بی سی مټیریال څخه پیسې ورکو یا پیسې د ده اکاونټ ته ټرانسفر کړو خو که چیرې بل کوم داسې تعهد تا سره لیکلی چې مثلا پیسې خو په یو میاشت کې راکوي خو که په یو ورځ کې د پیسې راکړې پنځه فیصده نور ډسکاونټ درکوم دو فیصده ډسکاونټ یو فیصد ډسکاونټ لس فیصده ډسکاونټ دا تاسو دیزین انتخابولی شي او که چیرې تاسو غواړئ ځان دپاره داسې یو کسټم پیمنټ ټرمز جوړ کړئ نو اډ نیو باندې کلیک وکړئ چې اډ نیو دې کلیک کړو دلته نوم ورته ورکړئ مثلا زه لیکم چې 3% ډسکاونټ اف پیډ وتن ون ډیز او نیټ سودی 30 ډیز دلته به بیا تاسو ولیکئ نیټ 30 ډیز discount percentage 3 if paid within 1 day okay click ګورې مونږ یو کسٹم پیمنٹ ټرمز جوړ کو پدې معنی چې یو مش کې بیت مونږ دې ته پیسې ورکو خو کچېر یو ورځ کې مونږ پیسې ورکړې 2% مونږ ته ډسکاونټ راکړي او هغه نرستا پرنٹ نیم ان چیک اس کله کچېر مونږ دې کمپنی ته چیک لګو د پیسو په مقابل کې صحیح دا چیک ورته ورکو هغه سید بانک نه پیسې اخلي نو هغه چیک د چا په نامه پرنټ کومګه دقیق نوم د دې کمپنۍ چې دی ما ته ای بی سی کنستراکشن مټیریال په نامه لیکل لري کچېره متفاوته نو تاسو متفاوته ولیکي فرق نه کوي بلنګ ریټ لیول دا لکه پرایس لیول لیست مونږ سره لکه څنګه چې پرایس لیول لیست کسٹمر سره کار کوي دا بلنګ ریټ لیول چې دا د وینډر او وینډور او امپلای سره کار کوي بعضی وخت مونږ خپل دغه امپلای لیګ یو کسٹمر ته دیو سرویس تر سره کول لپاره مثلا ما سره د سی استادان دي د سی امپلای دي ما سره چاغه 15 کال تجربه لري د سی امپلای او استادان دي ما سره چې 10 کال لري تجربه بل د سی دي چې 15 کال تجربه لري نو کچیر زه یو کستا هغه استاد لګه ما هغه امپلای خپل معرفي کوم د ټریننګ لپاره چاغه 15 کال تجربه کاری لري نو کچیر د کوئک بوکس ټریننګ مثلا 15000 روپۍ لس کې سره د پاغه باندې اضافه چارج ځکه زه ته سینیئر ټرینر لګم کچیر لس کلن تجربه لري 15% چارج شي او کچېر 15 کلن تجربه لري نارمل کم سټانډرډ کاست ریټ شي اقا دی واغسل شي ترنه نو دا بلنګ ریټ لیول مونږ دې لپاره استعمال او په دې روسته خبرې کوو ان شاء الله دغه نه روسته مونږ سره ټاکس سټینګ دی کچېر دغه وینډورز زمونږ څخه مثلا ټاکس اخلي صحیح ده مونږ از کسٹمر دته صحیح ده کچېر مونږ باندې سل ټاکس چارج کوي او زمونږ سره ټاکس اخلي ټاکس په دفتر او هغه تور کوي کنه دولت ده نو تاسو ته هدا قل د ټاکس آی ډی معلومه ټاکس آی ډی دلته لیکي کنه معلوم پرې دی فرق نه کیدا دونه مهمه خبره نه اکاونټ سیټینګ ترازو کچيري دغه ای بی سی کنستراکشن مټیریال څخه مونږ یو مشخص آیټمز پرچیز کوو کاغه سرویس آیټم یو کو آیټم لیست فرق نه کوي کچيري تاسو د دې څخه یو مشخص آیټم اخلم مثلا دا یو ای اس پی کمپنی ده د څخه مونږ صرف انټرنیټ خدمات ترلاسه کوو نو تاسو اغه اکاونټ اغه ایکسپنس اکاونټ دي چې مشخص تاسو سره کول شي مثلا ګورل ته کمپیوټر انټرنیټ ایکسپنس په نامه یو کمانډ دی مونږ د دې کمپنۍ څخه صرف انټرنیټي خدمات ترلاسه کوو د دې حواله دا دي دا کوم آیټمون تاسو اکاونټونه شیل ته انتخابوي کله چې تاسو په دې وینډر ته انټر بل کوي دغه ایکسپنس اکاونټ ته اتوماتیکلی انتخابيږي خو کچېر دا تاسو انتخاب نه کوي خپل انتخاب کې هم مشکل نشته دی خو د دې حواله دا کچېر تاسو اوسنه انتخاب کوي کله چې تاسو د ای بی سی کنستراکشن مټیریال په نامه باندې انټر بل کوي دا اکاونټونه اتوماتیکلی په ایکسپنس کې خپل انتخابي دی باندې به تاسو ته پریکټیکل کار کوم بل دا غنرو سه اډیشنل انفورمیشن د کچېر تاسو د وینډر مربوطه اضافي معلومات اټکول غواړي دلته راشي مثلا د دا وینډر ټایپ سره کوم وینډر تاسو چې تم شیدا ماته سره کوم چل دی دا زما سپلایر دی ماته مټیریالز سپلای کوي سره کوم مټیریال کنستراکشن مټیریالز صحیح شو کچيري تاسو مثلا یو ټاکس ایجنسی په نامه باندې وینډر اټ کوي نو دلته به تاسو د ټاکس ایجنسی اخلي مثلا مونږ په کوئک بوکس پروګرام کې په نوم د افغانستان ریوینیو ډیپارټمنټ یو وینډر اټ کړای کنه تاسو به دا غوږی په اډیشنل انفورمیشن کې ورته په وینډر ټایپ کې ټاکس ایجنسی اخلي تاسو پوښ په خبر باندې نو ما دلته سپلایر انتخاب کړی دا ماته مټیریال سپلای کوي کنستراکشن مټیریال دا غن روس چل کومه بل ما سره کمانډ شری په نوم د ډیفاین فیلډ سي
کچری تاسو ته دا کوم معلومات تاسو دلته درج کړی دي د دې څخه بعضې داسې اضافه معلومات په کار چې هغه د پاره دلته ځای نه و په کوئک بوکس پروګرام کې په دې ټبونو کې نو تاسو کولی شئ یو کسټم فیلډ اډ کړئ او په هغه کې خپل معلومات اډ کړئ. د مثال په طور باندې زه راځم ډیفاین فیلډس کې ځلي کمزور ته یم چې یاره الټرنیټیو صحیح شوه ایمیل اډرس مې ولیکئ ایمیل اډرس دا مې ولیکو ښه دا لیبل تاسو په کوم ځای کې اډ کول غواړئ په امپلای کې په وینډر کې که په کسټمر کې زه ورته وایم چې نه دا صرف په وینډر کې زه غواړم هغه نه وروسته بیا ماته وایي چې څه رقم ډیټا په دې فیلډ کې تاسو اډ کول غواړئ زه ورته وایم ماته اجازه راکړه چار رقم ټیکس اډ کړم پکې اوکې مې کلیک کړو نو تاسو وګورئ ما سره یو بل فیلډ اضافه شو په نوم د الټرنیټیو ایمیل اډرس دې کې زه کولی شم خپل د وینډر مربوطه الټرنیټیو ایمیل اډرس ولیکم که ستاسو خوښ نه وي ډیفاین فیلډ سره شي دام پاک او دغه نه دیځنه کلیک هم لري کوي صحیح شوه چې کلیک هم لري کوي اوکې کلیک نو هغه فیلډ به دیځنه شي ختم بشي دغه نه وروسته چې کله تاسو اوکې باندې کلیک وکړئ تاسو وګورئ موږ سره به یو دانه وینډور په کوئک بوکس پروګرام کې اضافه شي په نوم د ای بی سی کنسټرکشن مټیریال د کرنسی افغانۍ انتخاب شوی د بیلنس نه لري دلته د جنرال انفارمیشن راغلی او اوس پر کوم ترانزیکشن د پیسو کې ریکارډ شوی نه دی کچیر تاسو یو وینډور اټ کوي په کوئک بوکس پروګرام کې او هغه سره اوپننګ بیلنس اټ کوي هغه بیلنس بدل تر راځي او کچیر هغه بیلنس تاسو مثبت لیکلی اوسی په دې معنی چې مونږه از ا کسٹمر د دې وینډور قرضدار استو به د پیمنټ اوته وکړو او کچیر منفی اوسی دوه خبرې یا د وینډورز موږ څخه اډوانس اخستې دي او یا دا چې بعض ایجنټس موږ د څخه اخستې دي هغه موږ به ریټرن کړي مسترد کړي موږ نو داغه پیسې په دې وینډورز باندې پاتې دي چې بیا هغه موږ کولای شو پاینده کې چې کله جنس ته اخلو هم مجرا کو پاغه کې او کولای شو چې از کیش هغه پیسې هم د وینډورز څخه ترلاسه کو. بل خبره موږ سره دا ده چې کچيري موږ وغواړو چې ملټیپل وینډورز هم زمان په کوئک بوکس پروګرام کې اټکو مثلا زغواړم شل دیر سلویک وینډورز ما سره په اکسل شیټ کې دي هغه مستقیم زه کوئک بوکس پروګرام ته واړوم تاسو پوه شئ په خبر باندې نو زه څه چل کوم لازم دلته اکسل پروګرام خلاصوم یو لاند غونې لیست جوړوم تر راغلم نیو بلانک ور بوک مې واغستو د دې دغه زوم مې لږ غټ کو او مې لیکه چی وینډر نیم بیا مې لیکه کمپنی نیم صحیح شوه بیا مې لیکه چی فون نمبر بیا متول کې ایمیل اډرس صحیح شو او دغه نرسته مې نور معلومات ځنه لیکم تاسو پوه شئ په خبر باندې دا یو لیست ما سره زما د وینډر نن اډرس لیکي اډرس مې لیکو سره مشکل نشته دی اډرس فیلډ ورته لیک زده سګړ کو نو راغل ما سره یو مختلف قسمه وینډرونه زس کوم یو ځان نه یو نوم ور کوم دی تور کوم چې مثلا ABC-01 دا یو وینډور دی زما نو څو چل کوم د دې په نامه باندې زه تقریبا لسن وینډور جوړوم ABC-02-03 صحیح شو او کمپنی نیم کوم څه چل کوم همدغه معلومات ټول دې خو ته کاپی کوم دا مې سلیکټ کړو کاپی او دلته مې پیسټ کړو ځکه خو زه سر نه لیست جوړوم ډیر غټ جنجال دی او دغه نه وروسته څه چل کوم فون نمبر کې مې څه چلو کو ځان مې نمبر وکړم مثلا 0-5-5-5-3-10 دغه نمبر زه لاندې کاپی کوم فقط دغه یو نمبر بدلوم اخري نمبر دا اتوماتیکلی بدلیږم خو خیر از څه چل کوم دی یو تلی کوم دلته میچ څه چلو کو درې سوا سوارلس ولي کو او دی بل کې ډبل کلیک کړه ته مولي کې 15 او دی بل کې ډبل کلیک کو دی کې مولي کې 14 او دی بل کې ډبل کلیک کړه ته مثلا ولي کو ولس دی بل کې من کلیک کو دی کې مولي کې 18 او دی بل کې می کلیک کړه ته 19 ولي کو دی بل کې می څه چلو شل ولي کو او دی بل کې می یو شولي کو او دی بل کې دویش ایمیل اډرس کې اچ شنه لیکم او اډرس د ټول یو شی لیکم مثلا لیکم چې لیکم مثلا لیکم چې کوټه غنرو سنگي صحیح شو ډیسټریکټ نمبر 3 صحیح شو کابل افغانستان د سیلانه یو درس متو لیکو دا د ټول اډرس شو امدا اډرس کوم لا انت دې پر اعظم کنټرول ډی کلیک کوم چې تطبیق شي کاپی شي اوس دا زغواړم دغه کسان ټول زما وینډران دي دا ټول غواړم زه کوئک بوکس پروګرام ته واړوم نو څه چل بکوي را به شي کوئک بوکس پروګرام ته دلته به تاسو نیو وینډوز ته راشي اټ ملټیپل وینډوز باندې کلیک وکړئ دلته چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو یو اکسل شیټ ونی او یو صفحه خلاصي صحیح شو دې کې غستا په خوانی وینډران مخې ماته تا فلن دوه نیو وینډوز په کوئک بوکس پروګرام کې اټ کړی دي
تکچیر واړی وینډوز 8 کې فلن د پردغه فلډونه انتخاب شوی دی یو کالم په نوم د وینډر نیم دی یو کالم د کمپنی نیم دی یو مستر یا مسز یو فرست نیم او میډل نیم او لاست نیم فون نمبر او فاکس نمبر زه تم چیر دغه میډل انیشل او فاکس نمبر او الټرناتیو فون نمبر دا کالمونه ماته نه دی پکار ماته صرف کم کالمونه پکار دی کمپنی نیم دی وینډر نیم دی فون نمبر دی ایمیل اډرس دی او اډرس دی دا نور کالمونه کچیر تاسو غواړی دی نه ختم کړئ نو څه چلو کې کسٹمایز کالم تراشه دلته چې کله تاسو راغلی دغه نرسته دلته نه دغه کالمونه فعل موجود دي ستاسو په دې شیټ کې زه تم دغه مستر مسز ختم کا دا فرست نیم صحیح شوه لاست نیم دا شیان ختموم دا ماته نه دي پکار وینډر نیم پکار دی کمپنی نیم پکار دی فون نمبر پکار دی فیکس نه دی پکار الټرنیټیو فون نمبر نه ماته پکار ایمیل اډرس پکار دی یو اډرس پکار دی دغه موو اپ باندې کلیک کو دغه نور اډرسونه ټول څه کوم ختموم دغه نور وروسته اوکی کلیک کوم تاسو څه ګورئ دغه ټیبل شکل فارمټ شری داس ما دغه ایکسل شیټ په اساس باندې جوړ شو اوس کچری تاسو غواړی دا ډیټل ته کاپی کیسه چل بو کی اول دغه وین کټول انسل کوي ام مشکل نشته دی خو زه چل کومه دغه وینډر نیم او کمپنی نیم دغه ډیټا ټول کاپی کومه سل کوم کنټرول سی او دل ترازم دی ځکی دغه ځکی پیسټ کومه دا دواړه خو کاپی شو ټلیفون نمبر دی دا می هم سکو سلیکټ میکو کاپی مورتولی ال د پیسټ کوم که اوسه تاسو سلیکټ کړو هم مشکل نو دا می هم دلته پیسټ کو صحیح شو ایمیل اډرس دی ایمیل اډرس نشته دی دا خالی پرې دمه رازم تنه اډرسونه دی خلکو کاپی کوم او دا هم دلته سکو ما دیزه کې پیسټ کوم اغه نو رست سیف چینجز باندې کلیک کوم چې کله سیف چینجز باندې کلیک کوم ګوري کوئک بوکس ماته میسج راکې وی لیس دن وینډرز یا وینډر ریکارډز هاف بین سیفډ لیس دن د وینډران ریکارډز تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې سشو سیف شو آلتا لیس دن وینډر اضافه شوی کله چې زه اوکی باندې کلیک وکم او کلوز کلیک نو تاسو راشه وګوري په کوئک بوکس پروګرام کې ما سره لیس دن وینډر یا وینډرز اضافه شوی دی په دې شکل تاسو کولای شئ ملټیپل وینډرز په کوئک بوکس پروګرام کې اضافه کړئ تاسو پوه شئ په خبر باندې زه دا بیرته ډیلیټ کوم الټ ډی باندې کلیک کوم چې دا زر زر ډیلیټ شي دا وینډرز چې ما جوړ وینډرز چې ما جوړ کړی دي الټ ډی د شارټکټ کې دا ډیلیټ لپاره دا څه کوم زر ډیلیټ کوم ګوره کله چې تاسو یو وینډور کې یو ترانزیکشن ریکارډ کې به تاسو هغه ډیلیټ کولای نشي یعنی یو وینډور ته تاسو مثلا پرچیز اډر جوړ کو یو وینډور ته تاسو انټر بیل کو یو وینډور ته تاسو پی بیل کو هغه تاسو ډیلیټ کولای نشي تاسو چې ترانزیکشن ختم نشي دا اوس ولی مار زر زر ډیلیټ کولای وشو په دې خاطر ماته اجازه را کولای شي ما هیڅ ترانزیکشن په دې وینډورانه کې جوړ کړی نه دی یا ریکارډ کړی نه دی بل خبره که تاسو پیادی زه دغه وینډور باندې رائټ کلیک کوم اډیټ وینډور ته ځم دلته ما تاسو یو کمانډ په نوم د اکاونټ سیټینګ دغه کمانډ ماته سولې روسه په دې باندې کار کوم دا څه کار کوي ګورئ د مثال په تور دیکھ سخه ما یو جنس واغسته صحیح ده یو جنس می واغسته زه غواړم هغه پر انټر بیل کوم او پی بیل کوم نو زه راځم چیرته وینډوز مینو ته راځم دلته انټر بیل باندې کلیک کوم چې کله وینټر بیل باندې کلیک وکم ایکسپنس کې چې زه کله دلته کلیک کوم نو وګورئ دلته هیڅ ماته نه انتخابيږي څه انتخابيږي نه انتخابيږي او یا هم زه چل کوم یو بل وینډو جوړوم نو وینډو جوړوم مثلا د گیگانور آی اس پی په نامه باندې دا گیگانور آی اس پی زمونږ وینډور دا او دا مونږ ته صرف د آی اس پی مربوطه خدمات یعنی انټرنیټ سرویس مونږ ته پرووایډ کوي نو څه چل کوم رائټ کلیک دلته کوم نیو وینډور انتخابوم زه تم نو وینډور ته اٹ کوم پنن شي گیگا نور په نامه باندې دا یو آی سی ٹی کمپنی دا آی سی ٹی کمپنی په نامه باندې دا یو وینډور دی زمونږ مونږ د خدمات اخلو صحیح شوه اوپننګ بیلنس دا شان یو پکې نه لیکم صرف اډرس تر ازم اډرس کې لیکم چې د اډرس ته ورور کم ځکه دی لیکم چې ډیسټریکټ نمبر 3 صحیح شوه او سټریټ نمبر مثال په تور باندې ځان لیکم لس او سټی کې کابل لیکم او پروینس کې هم کابل لیکم کابل پردم زیپ کوډ کې لیکم یو زرش پات او کنټری کې لیکم افغانستان دا یو آی اس پی دا دا مې ولیکل معلومات دا دلته راغلی دلته دا شیپ فرام کې ولیکل شو دا کاپی کوم دلته زه سه کنټرول سه کوم پیسټ کوم دلته اټومیټیکلی او اډیشنل انفورمیشن کې دلته راځم وینډو ټایپ کې سره هم څه انتخابوم دلته راځم اډ نیو تر راځم زه خپل یو وینډو ټایپ جوړوم لیکم چې آی اس پی لیکم آی اس پی انټرنیټ سرویس پرووایډر کمپنی دا مې ولیکو اغه نو رسته اوکی باندې کلیک وکړم
او دل تراغلم اکاونت سیٹنگ کی سچل کوم دیز کی ضرورت انتخابوم چی دغه کس ما ته صرف د انټرنیټ خدمات وړاندې کوي نو دلته هم ما سچلو کو د کمپیوټر ان انټرنیټ ایکسپنس په نام اکاونت مدلته انتخاب کو اوس کله زده تا یو انټر بل کوم مطلب میاش پوره شو بل ما تراغه زغواړ مغه بل کوئک بوکس انټر کوم د ته مصارفات پیسې ورکوم $200 $300 $1000 افغانۍ نو کله چې انټر بل کوم اټومیټیکلی دغه اکاونټ بل ته سکیږي انتخابيږي وګور ما پرې باندې کلیک وکړو هغه وروسته مې اوکی کلیک کړ اوس کله زراش مثلا میاش پوره شو دوی ما ته بل راولې کو د انټرنیټ ₹1000 دي نو هغه پیسې ما دوی ته ورکړې اوس هغه بل څه کوئک بوکس کې انټر کوم او پی بل وکوم ان کوئک بوکس کې به هم هغه ترانزیکشن زو د مخ مربوط ریکارډ کوم نو راغلم چیرته وینډوز ته راغلم انټر بل کوم چکله ما هغه غانو رئیس پی انتخاب کړو لاندې تل زراش م کلیک وکړم اټومیټیکلی هغه اکاونټ انتخابيږي دا اوس وګورئ کمپیوټر انټرنیټ ایکسپنس اټومیټیکلی څه شو انتخاب شو خو که چیرې تاسو دا کارونه کوي ګورئ زبیادل تراغلم رائټ کلیک مې وکړو ایڈیټ وینډوز ته لاړم او هغه وروسته اکاونټ سیټنګ کې دن کلیئر کو هغه وروسته مې اوکی کلیک وکړو اوس کله چې تاسو انټر بل کوم نو او دا ایکسپنس بش کې دا اکاونټ کالم کې کلیک وکړم کوم اکاونټ بخپل اټومیټیکلی نسل کیږي نو دې اکاونټ سره کولو فواید یا فائدہ دا واچي اټومیټیکلی هغه په انټر بل کې تاسو انتخابيږي تاسو پوه شئ په خبر باندې نو دا زمونږ د نن ورځې درس